اسمان او زمکه چرنا کړه دا جلوه د چاوا تیاری د کفر چی پنا کړه دا قوه د چاوا او لر انسان چی نزدې کړو د انسان سره انسان وای دا د میر کلمه د چاوا چ جن او انس او ملائک د دنول دا فرحت او نوران خپل شغل د چاوا او چې شرق او غرب ورته سرونه د تسلیم کی خودل منصف او یا با تاثیر موجز د چاوا چې شاعران او ادیبان او فصیحان د جهان کڑلے حیران دالا جواب موجز دا چاوا او چی پاک ساکی رسول انور پس دیو مخ کی دا باوے قار باعزت مرتب دا چاوا چی نادم بل بشر پا دنیا کی پیدا د قبلی خوا ته چې شغلې کړې ستاره د چاوا او جنگ د احد چې روان یو پښتنه کوم رنگ رنگ په وینو نازن نخل سینه د چاوا خوږه مکۍ چې پرې ښود د خدای ګجړا پرې راشي داس بی کسبی وطن قافی لر چاوا او زبنور سوائم ده حق و حقیقت پلار کی خمارو لڑم سردن نغار کش پر چاوا زبنور سوائم ده حق و حقیقت پلار کی مارو لڑم سردن نغار کش پد چاوا پسخ سات زدن کدن کی چوئی البداسی حال دا امت بزماس ودا جمل دا چاوا پسخ سات زدن کدن کی چوئی البداسی حال دا امت بزماس ودا جمل دا چاوا او چې بی اختیار می رازی خلی تا درود و سلام حمیدی وایا مبارک شب گرد چاوا مونگ اپلوڈ کو تاسو دپارا خلی نتونا او بیانونا صرف پا یوٹیوب باندی صدای اسلام دا یوٹیوب لنبنے پشتو اسلامی چینل زمون دا چینل حصہ جوڑی دو دپارا دا سبسکرائب بٹن مانے کلک کئی او گنڈی پا نشان ہم ضرور کلک کئی دے سرا دا نوی ناتونو او بیانونو بتاوستا اطلاع ملاوی گئی.